أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. د قتل عمد نفس چې دا غي نمخ کې تاسو قتل خطا سره تفصیل وره دو، پرون آیت کې تاسو قتل عمد سره تفصیل وره دو، چې کم مسلمان خپل رور مسلمان اسبیسا ناحق باندې قتل کی، دا غب بارکی سلور قسم سزاگان الله پرون بیان کړي. یو بداسې سړی همیشه په جهنم کې وي، الله به ورته ډېر زیات غصی لعنت به بی الله پاک په جهنم کې را لیږي. او الله فرمایل د دې کس دپاره مې په جهنم کې یو خاص ځین تیار کړی دی، چې ګویا کې تته به ځان له دردناک عذاب د جهنم نه ماسوا ملاویږي. او بیا د هغې نه پس تاسو یو واقع ووي چې صحابه کرام نبی علیه السلام یو جهاد ته لیږلي وو، خو لیکن واپسی کې د صحابو نه ګویا کې خپل د خپل عقل مطابق چې هغې دي مسلمان نه دي، هغه ورته سلام وکړو، السلام علیکم، خو لیکن دې صحابو خپل قیاس وکړو، خپل عقل یې وجنګو چې دې کس مونږ ته سلام وکړو په دې غرض باندې چې زموږ نه ځان بچ گئی، او دا ګډی بیزی زموږ نه بچ گئی، نه معلومی کې دې مسلمان نه دی. او تحقیق یې نور نو کړی، هغې خپلو خبرو ته لکه پرې نه خوړو، لنډه دا چې د هغه نه ګویا کې سر وو، او بیا چې را روان دي نو غم دې ورسره په دې خبره باندې، چاهے چرته په حقیقت کې دا مسلمان چرته نه. او بیا دغه رنګ دي چې راتلو الله جل جلاله دا آیت نازل کړو، اے صحابو تاسو چې کله جهاد ته ځئ نو خیال به کوئ هر کس به تاسو نه وجنئ، که څوک تاسو ته سلام وکړي یا تاسو ته لفظ د اسلام ووایي چې زه ګورئ مسلمان یم، بیا هغه ته سم ووایئ. اے صحابو ته کرنګې تاسو مخکې داسې وې، صرف اسلام هم وروړو او لا هجرت هم نه وکړې، نو زما چې کوم اولنی صحابو هغې هم تاسو سره ډېره نرمي کړې وه. نو اے صحابو تاسو هم د باقي صحابو سره نرمي کوئ، دا کار بیا چرته مه کوئ. خو لیکن د هغې نفس الله د مجاهدینو صفت بیانې، څنګه دغه صحابه جهاد ته تلو پرون تاسو واقع ہوئی، نو خامخا یو انسان چې یو کار کوي او دنه پکې یو غلطي وشي، د انسان ګویا کې د کار سره معمولی غونده کوي، هغه کمزوري محسوسه کوي انسان، چېرته دونه ګویا کې دیني خدمت کوم انسان دی، کله کله انسان خطا کیږي او یکدم د انسان یو خطا وشي نو ګویا کې داسې مړاوې شانتي شي، هغه دیني جذبه دار کې دنیا کې هم دغسې، ته به دکان کې کار کوي کې اتفاقي د انسان یو کار داسې غلط وشي ګویا کې هغه ټول انسان سم ستومانه شانتي شي، نو ګویا کې صحابه داسې لږ خاموش شانتي شو. فوراً اللہ جل جلالہ مجاہدین تو فرمائی صحابو دا مخا پکے گئے، انسان دی غلطی پہ انسان نکی گی، تاسو تا چما کمی مرتبے در کری دی، تاسو تا چما پہ دی جہاد کے کم ثوابو نہ در گڑو، اے صحابو تاسو چوہ تے اتاسو نشا تا مدینی منوری کے کم صحابو پاتی شو اسے بیسا پاتی شو، اغیب دا قیامت پرس تاسو سر چرم پتی چر کے برابر نہیں. ہاں ما سیوا دا ہاں کے کسانو نا چے کم مجاہدین گوئے کہ تاسو لڑے او کم صحابہ دا غی نیت دا جہادو خدا عذر دا وجر پاتی شو، چاته کور کې بیماری وا، څوک بخپله بیمار دی، څوک ګوټ دی شل دی ړوند دی، هغې به تاسو سره ګوګې به دې جهاد کې برابري نیت او تمنا یې ګوګې د جهاد شته دی، خو اے صحابو تاسو سره نه دي تللی. نو ګوګې کې الله پاک هغې ته فوراً بل آیت نازل کو، مغه پکې کې صحابو په دې آیت باندې د صحابو حوصلې نورې مضبوطې شوې، چې ښه الله موږ ته په دې تلو باندې کوم اجر را کوي، الله موږ سره بي د دیدار وعده کوي. اوس به تاسو ته الله فرمایي وکل وعد الله الحسنى، مجاهدین سره الله پاک د خپل دیدار وعده دنیا کې کړی ده. اے مجاہدین تاسو نه برو خوځي اتا سو وګای کې دا زما په خوا کې اوسېږي ا دشنو ته اوتیا نو بچجور کې تاسو وګای کې سیلو نه کوي اګوې کې تاسو د مخ کې روایت بیان کړو دا الله د عرش دلان دی لوی لوی لاټینو نه دا سګوې کې پانوسونو شان دراز وړاندې
ادي مجاهدين دپاره چې دی بګوي ټول ورځ سیرونه کوي ادي د په جنت کې اختیاري تاسو چې کوم بلځه تاسو باندې ګوي کې پکړ نشته هر بلځه تاسو زه واپس پر ازید الله د عرش تلان دی وای کې مجاهدین چې کوم پی سبیل الله شهیدان شي ا کزه کې بدی آرام کې د الله په خوا کې نو الله د خپل دیدار یاد کړی نو صحابه کرامو د بدی آیت کې ترغیب الی القتال له صحابو مخه بګیږي غلطی تر اوسه پرونو به وسړی کته لګو صحابی او تاسو خپل عقل او جنگو مخه بګیږي ما الله په دې اتلو باندې تاسو چې کوم اجر درکې اے صحابو دا غي تاسو دنیا کې تصور هم نشئ کولای نو ګوې کې دا آیت دای چې ګره نازل شو نو صحابو کې ډیر صحابه دا شو بیماران هم سو ګوې کې د بوډا تو د وژنه باندې شوتلې یو صحابی دی پکې تیر شو چې باندې دا تفصیلی واقع هم تاسو سره روانه ده عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه دې آیت ته چوکته او هو وی الله فرمایي چې زما مجاهدین د خپل دیدار ورکو او درجات ورکو مغفرت ورکو رحمت ورکو عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه ډیر تمنا وکړه اداغه مبارک صحابی دی چې دې پیدایشوندو دستورګونه مکمل دستورګو باندې پیدایشی دیړوندو په بیا چې اسلام ته راغلی دی ډیر زیات ارمان او افسوس یې وکړ کاش نن زما د سترګې وي او په دې آیت باندې وګورئ کې عمل غړوي خو زور ورته نبی علیہ السلام چې دا آیت نازل شو د مجاهدین تشریف کې الله بیان ای چې مجاهد ته د قیامت په میدان کې دومره لوی اجر ملاويږي چې خلک به تمنا کوي چې کاش زم د الله د دین لپاره شهید شوی نو نبی علیہ السلام یو کاتب دی حضرت زید رضی الله عنه هغه ته وفرمایل وی را شه بلانکی صحابیا اوس یو صحابی وړو د دې مجاهدین صفت لګه زبې ته د بیانو او تی لګه زبې ته د بیانو او تی لګه حضرت زید رضی الله عنه چې کاتب وحی دی لګیا دی د مجاهدینو صفات دیږي چې کوم سړی د الله په لار کې شهید شي او په دې ته الله چې د لکم اجر ورکړي په دې یو روپی استعمال باندې ادارنګي مال خرج کړي جان خرج کړي الله به د لکم بدلی ورکړي نو عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه چې بیا دې روایت ته غته ډیر تمنا یې کوله دا آیت نازل شو بیا وروسته دا اولی ضروري دا په حق نازل لے اے نبی رسول الله دې صحابو ته وایا تاسو ته خو زر دې بازی بکی بیمارانو بازی بکی پخفو باندې کوی کې ګندمو بازی په لاسونو باندې ګندمو او معاشره دا اګه صحابو له خوشخبری ورکړه او خاص کر عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه له چې مخه پکېګا ته ناس ته مدینه منوره کې صحابه به جهاد تزي اے عبد الله ابن ام مکتوم ته واغی سر باجر کې د قیامت په میدان کې برابرې اگر چې داغي جهاد حقيقي دی ستاسو سره حکمی راځي د پاکستانیت د جهاد دی نو ګوې کې الله پاک انسان ته فنیت باندې ثوابونه ورګي ته انسان په عمل نامه کې فنیت باندې مجر لري او شرطدار چې د مؤمن په نیک عمل باندې ګوې کې نیتی الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول ملګرو ته هر نیک عمل باندې ګوې کې داغي نمک کې د نیت دادا کېدو توفیق راګي ته انسان چې ګره د نیک کار کول او عزمي حدیث مبارک دی او بیا ته داغي توفیق ملونه شو ته قیامت په میدان کې الله جل جلاله ته داغي کامل ثواب ورګي دیو جنا هر کله چې موږ باندې دا مسله راځي موږ باندې د جهاد همیشه کو ځکه د قران آیتونو ډېر زیات وارد دي هر واره چې موږ ته امیر مسلمانان چې کوم دي امیر مسلمانان هغه چې کله موږ ته امر کوي موږ به میدان جهاد ته وځو ځکه د قران 1500 سو د پاسه آیتونه به نازل دي نو ګوې کې په نیت باندې الله پاک انسان تاجر ورګي ځکه پکې الله پاک د مجاهدینو تشریح بیانې بیا هغه صحابي ډېر زیات خوشاله شه عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه ډېر زیات خوشاله شه خو بیا زو نظم او الله به ما ته مدینه منورې کې پناست باندې چې زما حضور هند سترګونه ما ته الله مفتو کې جره گئی وی الله جل جلاله صاحب هغه کې اولی ضرر نازل کو ضرر والا خلق چې کم معذور خلق دي صاحب عذر دي اغه ته الله مفتو کې ثواب ورغی دا غي تشریح الله بیانې ترغیب ال الجهاد دي لا یستویل قاعدون ندی برابر القاعدون ناس کسان چې ناس دي جهاد نه من المؤمنین او بیا مؤمنان هم دي که مؤمنان دي او جهاد ته نزي دا خلک چرتم برابر نه دي غیر اولی ضرر خو علاوه د هغه صاحبانو نه چغی خوندان د عذرو دي څوک بیماران دي ګډ دي شل دي بستر کو معذور دي غیر اولی ضرر علاوه د هغه کسانو نه چې اولی ضرر چې کوم صاحبان د عذر دي دا به خیر دي معاف دي خو لا یستویل قاعدون والمجاهدون ندی برابر ناس کسان چې جهاد ته نزي او هغه مجاهدین والمجاهدون فی سبیل الله هغه مسلمانان چې جهاد کوون کړي فی سبیل الله فلارد الله کې به اموالهم په سبب د خرج کولو د خپل مال باندې مجاهد خپل مال هم لګي او انفسهم او په سبب د خرج کولو د خپل ځانونو مجاهد میدان جهاد تمنډوي کافر باندې ورزي خپل جان باندې پروانه ساتي خپل مال باندې پروانه ساتي الله تشریح بیانې فضل الله المجاهدین غوروالی ورکړ دی الله پاک المجاهدین جهاد کوون کو خلقو تا بے اموالهم پدی وجبانی جدی جهاد کی په سبب تخبل مالونو سره
وانفسهم او بدی وجه الله غرواله ورکړی دی چې دی جهاد کون کی دی پخپل زانونو سره الله دی له غرواله ورکړی دی علل قاعدین پناس تو خلق باندې درجهتن الله غرواله ورکړی دی په اعتبار د فضیلت سره د مجاهد چې کوم فضیلت دی هغه د ناس کس نه دی خو چې د ناس کس ګوې کې عزم دی اراده را بیا دی هغه ملګری سره پاجر کې برابر دی او بیا چې کله نبی علیہ السلام تبوک ته تو بخاری شریف روایت دی تبوک دغه مبارک میدان دی مدینه منوره کې ډیر فاصله کې دی مدینه منوره ډیر بار دی او دا د نبی علیہ السلام اخیری غزا وا دی نه پس بل کال بیا نبی علیہ السلام نو ادا د هجرت نه هم کالو تبوک میدان چې کله الله جل جلاله نبی صلی اللہ علیہ جبرائیل علیہ السلام رو لے گو اور بیا پاگے مکم دا ارشاد فرمائے بخاری شریف روایت دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے جبرائیل علیہ السلام راگے بے اے نبی علیہ السلام عن قریب تے روم والا خلق اگی ارادی خرابی کڑی دی استاب مدینی منوری وانے حملہ گئی اے نبی علیہ السلام ازان سر صحابہ والا ادی مدینی منوری نہ بارو دے اور اگی تے چھ رنج ور کے چروزے بلانکی میدان دا اے نبی علیہ السلام دا اللہ مدد تا سر دے اے نبی علیہ السلام دا اللہ مدد تا صحابہ سر دے حضور پاک علیہ السلام چرتم پٹولو غزاگانو کی صفائی لان نہ رگڑے مگر دا غزا چکل رالا چونکہ خطرڑی رضیات نزدې وا او جبرائیل علیہ السلام ډیر په تیزی راغلو نبی علیہ السلام صفا صحابو دوی الگ سال لب تبوک میدان ته وزو تبوک میدان مدینه ډیر بار دی چرته وجه نبی اسلام جہاد ته تو مثلا دی خو به اراده وا نو الٹا طرف بیا کو دغه منافقان ډیر زیات وو هغه بګو کی کافران بیا خبر کړو چې دی خو به جہاد اراده وا نو صحابو ته به سال لب مثلا بلال مسجد طرف ته زو روان به بیا دی خو شو وګورئ کې د منافقان به لار کې دی خو کې ناستو چې کوم کافران بو توریا به دي تم توریا وایو او دا میدان چې کلو لګي دو تبوک میدان صفای مدینه منورې کې اعلان وکړو وې صحابو سال لب تبوک میدان ته وځو او د مدینه نه بار وځو ډیر زیات د ګرمۍ زمانہ وا او صحابه دا سي ایمان والا خلک دي صحابه دا چې د حضور پاک اسلام عاشقان دي چې ګرمۍ ته نه کته تبوک میدان او نبی اسلام صحابو ته چې کوم روز وا سبب دا غي تشریح بیان ور بیانو حضور پاک علیہ السلام صحابو دوی شاہ بزر کور د ورشه او هر یو صحابی ځان تیار کې اد خپل بیبی نه خپل والدینو نه دار کې د خپل بچو نه اجازه تر حواله ته جبرائیل علیہ السلام راغله ډیر زیات تیز گرمی وا او دومره تیز گرمی وا چې صحابه دغه تشریح بیان نه او دا عربو کو تاسو غیالو کې ټول کال دای په کجورو په گزران باندې رواني او ډیر ان عن قریب چې کجوري په خوي بس د بازي صحابو کجوري شو کېدلې مې بازي صحابو عن قریب چې رز د په شو ګولې خدا اللہ حکم راغی چې تبوک میدان ته وځي نبی اسلام صحابو ته پاتې کېږه ما تبوک میدان ته راځي جزو الله واستاسو درې مالونو الله واستاسو د جانونو الله واستاسو د میو سبزو ټولو کوی کې الله پاک حفاظت کوي اکه سي کار بهوش بہرحال خودی چې کله کور ته تله بخاری شریف روایت دی حضور پاک علیہ السلام د صحابو نه لګو د چاندي مطالبه وکړه ادا د سنت دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام حالات چې کله داسې راځي مسلمانان وګو کې د نور ملګرو د چاندي مطالبه کوي د سنت دی د نبی علیہ السلام حضور پاک علیہ السلام صحابہ ته خبر وره چونکہ دی زمانہ کې د صحابو مالی حال ډیر زیات خراب وو ډیر صحابه دا سوچ لس لس او دولس دولس صحابه با په یو یو باندې په نمبر وار سره دو خو تبوک میدان ته ودی ډیر تیز ګرمي وو نبی علیہ السلام صحابہ ته کې د چاسو مسمو روس کیږي ته الله په لار کې ګوکه میدان جهاد ته سيزونه حاضر کی ادا میدان دی ابوبکر صدیق او چې کور ته لاړو نو کور کې چې سمو ته ټوله راړو اټا سو واقع اکثر وره عمر رضی الله کور دلالو چې کور کې څومره سامان وغوړ غربت زمانہ وا نیمه کور کې پرې غوړو او نیمه کور کې میدان جهاد ته یعنی مدینه منورې جمعه ته راړو عثمان رضی الله درې مې سامان وروړو نور صحابو کوی کې هر چا د خپل وسه مطابق وروړو په دې موقع باندې نبی اسلام د ابوبکر صدیق نه تاسو کړو اته پته وا چې کوی کې د کور کې سم نه پرې ځکه زماره یک لک ملګری وای نبی رسول سلام دا نه تاسو کو ابوبکر صدیق وروړو او کور کې د سفرې غوړو په نبی اسلام کور به صرف د الله او د الله د رسول محبت پرې غوړو باقی وچ سم مونته ټول می ګوره وروړي حضور پاک السلام په دې موقع باندې ډیر زیات خوشاله شه ډیر دوا یو تکړه وا اوی د عمر نه ته پوسو عمر سم را مال دی وروړو عمر وچ نیم می کور پرې غوړو او نیم می وروړو بهر له وخت تشریح ځاله دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه رنگ صحابه مال را جمع کوم او د مجاهدینو چې کوم اسباب دي تور اصغر ډال هغه په برابر کړو او تبوک تروان دي ډیر تیزه ګرمي وا صحابه کرام په خپل برمایو موږ دالنګ په خپل باندې خپل لخبیو موږ چې روانو د ګرمۍ د تپش د لاسا زمکه دومره ګرمه وا او ګوې کې موږ سره د خو اسباب هم نو زموږ د انوکان چې سفر ډیر زیات دی تبوک میدان دا د خو د انوکان جدي ودا بازي بازي مقاماتو کې زموږ د خو نو غزه داسې میدان تر روان بهرال اکی علاقې ته بیا ورسېد ال د الله پاک بیا مددونه کړې دي او بیا دي چې کړتلو تاسو د لافاق هغه مقامات د بوزي لار کې چې ملګری زی ال دګ بیا د سمودیان ولا اخر سمودیان هغه زیبان اجتماعي عذاب راغلو سمودیان واقع تاسو روانه ده
حضور پاک علیہ السلام چې سمود والا علاقې ته ورسېدو حضور پاک علیہ السلام سره صادر مبارک حضرت رواغ سو مخ باندې واچو یو صحابي د بوز کو نبی اسلام دا کار دی ولیو ودا بیکار زه دې پدې ځای کې سمودیانو باندې عذاب راغلی دی او به حکمدار چې کوم ځای کې عذاب راغلی اے صحابو ته باندې سره کې هغه سره به تاسو استغفار سره زه زه کوم د الله عذاب تر وری کتا سو ملګری تیری مکی مکرمی تا کک ملګری نی تل الله پاک دی بوزي هغه ځای کې چې کوم د ابراهیم ول زه راځي اوسم خطر دی هغه ډریوران خلکو ته وای به سه دې سره پتی سه باندې بوزو اتا سو ملګری استغفار وای لګون ته کې مقام دی الته به الله پاک کې کانی راورولیو اته تکر کو بزری باندې اوسم حکمدار حضور پاک اسلام چې هغه ځای ته ورسې سمودیان علاقې دا صحابو دوی اوږي تیزه کې استغفار لزور ورګه دا هغه میدان دی چې کومه سمود باندې الله پاک دې کې عذاب راوستو اجتماعي ټوله تبو برباد کړو بهرحال حق میدان ته بیا ورسېدو واپس چې د تبوک میدان نه نبی اسلام صحابو سره روان دي نو نبی اسلام په لار باندې ارشاد بیان کړ صحابو ته اے زما صحابو تاسو ته په دې میدان کې الله سم راجر درکړي تاسو ته الله پاک په دې جهاد باندې ازما سره په دې ګرمې راتلو باندې سما اتباع وکړه تاسو په عمل نامه کې به الله پاک سمره کامل کامل اجر لیکلي صحابه ډېر زیات خوشاله په اے صحابو یو خبر وره ډېر ملګري داسې چې صحابه زمونږه مدینه منورې کې پاتې شو د اوزر د وجې نه څوک بیماران دي څوک په خپو باندې معذوره دي څوک چا د خپلې بیمارۍ ماهیدوي او ما پاتې کړي دي نبی اسلام هغې ته وي خو لیکن اے صحابو نه دي راغلی تاسو سره چې په دې راتلو کوم اجر دی الله جل جلاله هغې ته مفت کې هغه اجر ورکړو نو صحابي ته پوسو نبی اسلام دا ولې موږ څومره قرباني وکړه ګرمې کې رالو کجوري هم پرېښو دی خور هم کوي کې نوکان وغورځېدو هغې ته مفت کې اجر نبی علیه صلی السلام صحابو ته وي هغې ته په نیت باندې اجر ملو شو نیت د هغې وو خو ګوئی کې د عذر د وجر پاتې شو نه په دې زمانه امام بخاري رحمت الله علیه هم دا لیکلي دي وایي د انسان چې د نیک عمل اعظمي الله جل جلاله به ته ګوئی کې کامل د نیکې اجر په عمل نامه کې دیږي وایي ځکه نبی اسلام صحابو ته وایي چې فضل الله المجاهدین غوروالي ورکړی دی الله پاک مجاهدینو ته به اموالهم په دې وجه چې دوی به جهاد کوي په خپلو مالونو سره و انفسهم او په دې وجه الله مجاهدینو ته غوروالي ورکړی دی چې و انفسهم دوی به خرج کوونکي وي خپل نفس لره علل قاعدین الله غروالی ورکړی دی مجاهدینو ته علل قاعدین په ناستو خلکو باندې درجتن په اعتبار د فضیلت سره الله د مجاهد مرتبه ډیره زیاته اوچته کړې ده خو لیکن الله فرمایي دا کوم چې د عذر د وجه نه جهاد نه پاتې کیږي بیماران دي یا معذوره دي او چې کوم مجاهدین تلي دي ټول سره الله د دیدار وعده کوي وکل وعد الله الحسنى د دواړو جماعت سره وعده وعده کوي الله الله پاک الحسنہ د دیدار حسنہ معنی به ډاکټر سے دیدار کوله ټول مجاهدین رسول الله پاک د دیدار وعده کوي الحسنہ مراد الجنت الحسنہ د قیمتي جنت الله وعده مجاهدین سره کوي وفضل الله المجاهدین غوروالي ورکړ دی الله پاک مجاهدین ته علل قاعدین په ناس تو خلق باندې اجر عظیما په اعتبار د ثواب ډیر لوی سره د مجاهد د بارے کوم ثواب دی ادا ناس کا زبر بالکل نشته درجات بیا الله فرمایي درجاتین د مجاهدین لپاره ډیر زیات درجی وی منه د الله له طرفنا ومغفرتا او د مجاهد لپاره به مغفرت دی مغفرت دنیا کی دنیا کې به د الله پاک ګناهونه معاف کی او دنیا کې به د الله پاک د مغفرت اعلان کی او رحمتا مراد دی اخرت دی ته قیامت په میدان کې به الله په باندې خپل خاص رحمت راوري هغه کې دی به د الله په نزول کې کوئی پټی نزول د رحمت کم راوري د آیت په شروع کې په منځ کې الله او فرمایل درجتن او آیت چې کله ختمی کی بیا اوپر مایل درجات دو بیر الله درجتن او درجات یاد کړل دي زمونږ ډاکټر صاحب رحمت الله علیه وخت تشریح کوله وی د درجتن نه مراد ګوې کې مالی غنیمت دي اے مجاهد کې جهاد ته وته واپس راړي شهید شې بیا هم د فضیلت ته تا د مالی غنیمت ملاویږي او مالی غنیمت دا صرف د مجاهد رسی دینه ما سیوا د بل چاند رسی دنیا کې اندر ته پیدا ورسی دا او درجات نه مراد د اخرت پیدا دي اخو ډیر زیات دي ځکه الله پاک درجات یاد کړی ډیر زیات درجه به درکوم چې محلات ورته ویل شي یا بازی استادانو به فرمایل وی د درجه تن مراد چې کم معذورین پاتې دي اغه ته هم الله درجه ورګي په دې ناس ته باندې هنیه دېشتا چې کم مجاهدین وته اغه ته هم الله درجات ورګي درجات مجاهدین ته الله درجه ورګي منه د خپل طرفنا ومغفرتا او دې سره الله وعده کوي د خپل مغفرت ورحمتا او دې سره الله وعده کوي د اخرت باندې د رحمت کولو وکان الله او دې الله پاک غفورا الله معافي کوونکي د خپل دوستانو دا د مجاهد نه چې کوم غلطي راغله دا کوی کې الله مو ته معاف کی رحیما الله رحم کوونکي دی به اهل اطاعته سوګم چې د خپل امیر د خبره اطاعت کی په دې مسله کې الله په بد باندې رحم کوي
لا يستوي القاعدون ندي برابر ناس كسان د جهادنا من المؤمنين د مؤمناننا خو غير اولي الضرر الى واد هغي صاحباننا چي خاوندان د ضرر دي يا خاوندان د عذر دي والمجاهدون او هغه مسلمانان چې جهاد کوونکي دي په سبيل الله په لار د الله کې په اموالهم په خپلو مالونو سره وانفسهم او جهاد کوونکي دي په خپلو نفسونو سره فضل الله غوروالي ورکړ دي الله پاک جهاد کوونکو ته به اموالهم په سبب د خپلو مالونو سره وانفسهم او په سبب د خپلو نفسونو سره الله غوروالي ورکړ دي مجاهدینو ته على القاعدين پناستو کسانو باندې درجتن په اعتبار د فضیلت سره وكلا وعد الله الحسنى او طول سرا وعدك وي الله پاك الحسنى د ديدار وفضل الله غروالي ورکل دي الله پاك المجاهدين جهاد كون كتا على القاعدين پداستو کسانو باندي اجرا عظيما د ثواب دير لوي درجات د مجاهدینو د پارا ډیر زیات درجات دي منهو د طرف د الله نا و مغفرتن او د مجاهدینو د پارا مغفرت دي و رحمتن او د مجاهدینو د پارا خاص رحمت دي و کان الله او دی الله پاک غفورن الله پاک معافی کوونکی دی خپلو دوستانو تا رحیمن او الله پاک مهربانی کوونکی دی په هر طاعت والا باندې صدق الله العظیم. مونږ چې دی آیت په شروع کې دا مسله کړې وا تاسو ملګرو مسله مې یاد ده چې کوم ملګری نه قتل خطا وشو ادا مې بار بار بزګه وي چې کوکه دی کې د اکثر ملګرو نه خطا دا کیږي چې دا روجو مسله باندې کوکه تاسو ملګری هو پوښ وي روجو والا مسئلہ باندې خلک نه بوئیږي پتہ غرنګ کوي کې هغه ما فهم کی اته ته کوي کې روجو پتم دي تاسو ته کوي کې ډېر ملګرو ته پتہ نه وا روجي حق دا ګره د الله جل جلاله له طرفه دي او دا روجو را مخکې مې د غلام ازادي راغړه خو الله پاک را سره سانتیا وګړه دې زمانه کې غلامان شته دي نه الله را سره نرمي وګړه چې څنګه داسې یو زمانہ راشي چې غلامان نه پیدا کیږي لکه دې زمانہ کې نو بیا الله فرمایل تاسو په دوه میاشتې پر لپسې روجي نیسي اگر کا غیتا سو ما فهم گلے مسئلہ بانے خبوش فیدا سو ملگری اگر کا غیتا ما فهم گلے ایا ایدن پیسی نیوی واسطے یا ٹول یا سمرا خدا اللہ حق بخا مہا ورکے او دا اللہ حق غلام ازاد ول دی یا دا اللہ حق چی غلام تا تا نمی لوی گی دو میاشتی پر لپسی رو جی نبی اگر ڈاکٹر مشتا سے بھی خط پوسو گو وہ جی تاسو خود ارش پدا وائی چی کوئی دو میاشتی بدی رو جی نیسی بھی اس کی اوکس دا سی تی خپل بیمار دی خپل دا رمضان رو جی نیشی نیولی ملگری دی مسئلے تا کوئی کی دی داسې بیمار دی چې کوئی کې شوګر لري هاي دی یا د ګردو بیمار دی او انسان دی کمزور دی او در دغه رنګ کتلې خطا وشو غلام دی زمانه کې شته چې غلام آزاد کی او تاسو وایي چې روزي به ودی خامخانې سي خو دې دومره بیمار دی چې نه په یخنې کې نه ویشي نه په ګرمې کې خپل پرزې نه شي نیولې کفاره ول روزي به کم دی کېونی وي نو کوي کې مو سره خپل بدی مسله لري غم شو اما چې د فقہی کتابونو کې ته د فقہی کتابونو د تشریح نه وکړي خو هو زمونږ د علوم دی حقانی والا چله باندې زموږ استادان صاحبان بندي ساتي هغه سره ما سره رابطه وکړه په دې مسله باندې هغه موږ له فتوا راغله چې دا سه معذور اګس چې هغه ته کوي خپل رمضان روزیم دي نشي ډیر زیات بیمار دي او دا رنګ ایدنه کتلې خطا او شو نه صرف دا ملګری بګو کې دروجو بیا پیسې ورګي او دروجو پیسې چې کوم زمانه کې څومره جوړیږي لکه هر کال سرسایي والے پیسې و جديږي دا غي تعلق وي کې غنم سره دي ادا رنګ ما سیوا چې کوم سيزونه حديث وګرا غري دي ارکان چې کوم قیمتي دروجي بدی کو کې تدوو میاشتو پیسې بیا ورګي مثلا باندې پوه شوئ دغه رنګې کې چرته یو زنانه په کور کې داسي چې خپل ماشومې د سینې لاندې کړ دی او بیا مړ شوی دی هغه تاسو ته شری وره دا چې دا په کتلې خطا کې راځي خو اوس دا مور داسې ده چې دا ګوي کې روجي نشي نیولې داسي بیمار ده او که دا عمل کری دا ما چې کوم تشریح بیان کړه روجي نیویشي او دا روجو کې ځان خلی کو پیسې ورکړي بالکل بدینه معاف کی دا ګوري اخیری کې ریډ والا سړی دی چې بالکل دی روجي نشي نیولې دا غي په واره کې دغه فتوا راغله دغه رنګې زنانه هم ده چې یو ماشومې د سینې لاندې کړ دی یا ماشوم هغه مړ شو دغې ته هم کتلې خطا ویل کېږي او بیا دا زنانه روجي نشي نیولې داسې بیماره ده نو بیا د هغې په باره کې هم دا فتبره چې کوی کې بیا د دوو میاشتو د روجې څونه کفاري پیسې جوړېږي هغه به هم دغه رنګې کوی کې فقراو ته ورکوي خو بیا دې مسله کې به تاسو احتیاط کوئ
دا پیسې چې دي چې انسان روجی نشي نیولی دا خو په ده باندې د الله له طرفه یو حق دی چې کفاره ورته ویل کېږي. دا پیسې به د هر چا ته نه ورکي. اکثر ملګری پوهېږي نه هغه پیسې روانې چې ته جومات کې ولګي یو به دې کې احتیاط کوې یو به د زکات پیسې په جومات کې نه لګوې یو چې تاسو باندې کومې کفارې راځي کفاره د قسم کفاره د باندې راغله چرته نظر هم منلې دي یادارنګه خدای پاک دلی کې د انسان نه چاته قتل خطا وشوه داسې پیسې به چرته جومات کې نه لګوې ځکه جومات د چا دی نه جومات د زما دی انا د حاجي سې دنه د خادم سې دی جومات اجتماعي ځکه بیا پکې مزد لګېږي چې دې درخواست والی دا اجتماعي دی دا که سبا زه نوم بل سړی به راځي که تاسو نه وې نور خلک به راځي جومات کې چرته زکات والا مال لګول بالکل نه قبلېږي. زکات والا شرط داري چې ته به دې پیسو کس مالک یې دارنګه انسان باندې چې کومې کفارې راځي که نظر دی که دارنګه د قسم کفاری دی که دارنګه د قتل خطا والا انسان پیسې ورګي اب داسې کسانو ته ورګي چې بچا باندې زکات کیږي دغه بڑے احتیاط کوي. پروس کالو غالبا د پاکستان چوکې دکاندار سره ناست وم نو سو مسلې تپوس راغی نو هغه سره یو گا کم ناست وم خو چونکې هغه زه مخکې کړم نو داسې دغه مانه سره تپوس زکات په باره کې کو زمانه هېر دی خو ګوی کې خو د هغه پکې پیدا وشوه هغې ملګري نو هغه داسې کار کړو چې کوم ملګري هغه سره ناست وم خو مالدار سړی و نو دکه داسې خیال کړی دی پاکستان چوکې دا پنجرې والا ګرځي را ګرځي او مخکې توتیانې شاته خارونۍ داسې ګرځي را ګرځي اکثر په دې بازار کې نو هغې ملګري د زکات په پیسو باندې توتیان آزاد کړو او دا خو چې مانه تپوس وکړو یار ویما خو پروس کال وړي ناشنا ځای کې زکات لګولو ما چې څنګه ناشنا ځای کې لګولو ما کوم ځای کې لګولو جی وی داسې کار یار یو دی پاکستان چوکې توتیان روانو او یو سم ډیرو او پنجره کې بند کړي مخکې شاته خارونه وي ویما ته پوس کو چې دا څومره دي خپل څومره پیسې یاد کړي نو ډېرې پیسې هغه یاد کړي ویما ته چې بس دا غون پرېده او ټولې پیسې د حکومت دلا بیا خو چې لاخه ده بس پنجره کې لوکړو غون والو ته هغه وسیله ده الله نه کوي کې دا ټیم دې وهدو نو ویما بیا ته زکات پیسې چې کوم ردی وي خو ویما ته صحیح کسان نه ویلای ته ویما ویرا چې دا کې مدیا مې دا سکارو کې زکات په دوباره ده کې زکات کې خو ملکیت شر دی ته اوتیا نه پیسو مالک شوی نه دي ا دکاندار کته مالک هوتا باندې خرڅ کړو دوباره به ته زکات ورکې کړي د خپل محلې چې تاسو کوم عالم دی یا تاسو علاقه کې چې کوم مفتی سي دغه په دې خبره فتوا راواله بیا ډېر زیات خوشاله شو خو دا خبره یقیني ده مې بالکل یقیني ده فقها به تشریح کړل زکات شر داري چې دې به ته کس مالک دی ته اوتیا نه پیسو مالک شوی خو نه دي انا خارونه دې پیسو مالکان شوی دي دغه بڑے احتیاط کوي زکات مال به هغه ځای کې لګوي چې کم سړي باندې زکات کیږي دارنګه فطرانی به هغه چاله ورکوي او دارنګه د قتل خطا به سي به هغه چاله ورکوي چا باندې چې زکات کیږي دغه بل دي خبره ډیر زیات احتیاط کوي. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټول ملګرو ته په دې شری احکامات باندې عمل کولو توفیق راکړي. سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه في القران. اے رب کریم اعظم دا درس قران تا بخفل دربار کے قبول و منظور کی. اے رب کریم دے چسو نہ ثواب دے سم راجر دے. اے رب کریم ټول مردگان اہل اسلام تے اور اورس خصوصا اے رب کریم دا سونا ملگری جناز دی دے کے دشام چ والدین وفاتی مشران کے شران. اے رب کریم دا ټول بے مغفرت نصیب کی. دے شاد شہید بابا کیو ملگری دے اسے ہم تو یی سغم شوی دے دعا کی یاد کہ اللہ پاک مغفرت نصیب کی. اے اللہ پاک قبر دے جنت دا باغی چون باغی چو گرزے. اے رب کریم دی ملگرو پا عمل نامہ کے دے جنازے ثواب راولے ڈیرو ملگرو من تو زم دے جنازے ارمانو خو ادھر سے قران من ڈیر محبوب دے. اے رب کریم دی ملگرو نیت تے زما خپل نیت تو خو رب کریم دا قران درس دے. اے رب کریم دے ٹول ملگرو پا عمل نامہ کے دے جنازے ثواب راولے. اے رب کریم دے چ سمرا ثواب دے ٹول ملگرو پا عمل نامہ کے راولے. اے رب کریم دا مغفرت نصیب کی. اے رب کریم قبر دے جنت دا باغی چون باغی چو گرزے. اے رب کریم ٹول بسمان دا گانو تے صبر جمیل نصیب کی. دی وہ خیر رب کریم زم دے درس قران چ سمرا ثواب دے ٹول رب کریم دا غروف تو اور اسے سمرا چ بیماران دی کورونا کی دی کے پاس ہسپتالوں کی دی یو ملگری موی زم سے بیمار دی وی دعا کی یاد کے. اے رب کریم ٹول مریضانو تا صحت کاملہ دا خپل عبادت تے پارور کے ناس تو ملگر کے سوگم چ پردی کر ازار دی خدا ٹول دا پردو قرضوں نوں اخلاص کے. اے رب کریم زم دا دعا گانے تا بخفل دربار کے قبول و منظور کے. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.